نمبر ډېر اسان دی درته وایم +82 109336 9498 که نه وړیا نمبر دا اوسه وګورئ چې په دې کې چېرته زوم کېږي نه او دا سر سکرین شیر کوم دا باید دا وشي دا نمبر به څنګه شي نه په وګورم پلیز درکاري ریکارډینګ به دا ان شاء الله صفای کې زما دا نمبر چې دی ایگزیکټلی دلته کې لاندې موږ به لوستلی وه نو زما نمبر پکې شته دا نمبر دی دا زما نمبر دی د وټساپ کې رابطه وکړئ که نه دې نمبر باندې زه به مو کانټیکټ سره کوم زوم لکه د زوم په ستاسو موبایل نه کنیکټ دی که نه موبایل نه کنیکټ دی نن زموږ چې کوم سیشن دی هغه سکالرشپ ته ګایډلاین دی صحیح دا موږ د دغه چې کوم ملګري دي تاسو باندې دا هغو د بغدا شروع کړی دی موږ وایو چېرې چا تعلیق دی تېر شي که نه نو ښه خبره ده کوشش کوو چې لیمټ کوو به د ګنټې پورې به خپل سیشن لیمټ کوو او ستاسو د انټروډکشن مقصد دا و چې ما ته لږ پته ولګېږي کم تاسو به کوم اصول اوبو کې که نه ساته پښتو کې چې د هغې مطابق زه سره رهنمایي کوم که نه اوس خو د دغه په لحاظ سره تعلیم په لحاظ سره دواړو دغه ډفرنټ دی یو کمپیوټر ساینس دی یو فزیکس دی خو سکالرشپ چې دي عموما د هغې رهنمایي ټوله یو شان کې دی رهنمایي سکالرشپ سره صحیح